پښتونخوا کې چې کوم دی نو مطلب تاسو ته ما وختي یو دغه کې تاسو څه قسمه کیسې لري خو پښتونخوا کې اورال څومره کیسز رجسټرډ کیږي او د کوم نوعیت رجسټرډ کیږي؟ سر داسې سپیسیفک فګر خو نه وي که نه. موږ اکثر لوایو که نه چې را د دې علاقې ریشو په جرایم کې زیاته ده، د دې په آیس کې زیاته ده، د دې په پوډرو کې زیاته ده، نارکاټکس کا اورال مونږ دا وایو که نه. نو اورال د پښتونخوا چې تاسو ته کوم کیسز راځي نو ریشو د څه زیاته ده؟ دلته کې سر پراپرټي کیسز زیات رجسټر کیږي. کرمینل خو لکه اس ډیپینډ کوي که نه، انفلیشن راشي یا بېروزګاري شي نو عموم خلک روزي او جرایمز وغیره زیات شي که نه، هغه لیول برخته کیږي. خو دلته پراپرټي رایټس ډېر زیات د ښځو کوم حقوق دي د ځمکې والا، نو دلته خو تاسو ته پته څوک جینۍ له خپله حصه نه ورکوي، یا رونه ترې والي یا یو مشر روری ترې والي یا ولا پلار د سره ورکوي نه. نو دا کیسې به کې ډېرې پراپرټي کیسز. صحیح دی جین. دا ممکن نه چې مطلب سړی واخلي پراپرټي واخلي خپل حق واخلي، دا یې په ژوندو ممکن نه سر پاسبلی. لکه زر سپیډ کیس وشي نو نن سبا اومبډسپرسن چې کوم دی نو هغې آی تھنک 60 days کې دننه لکه هغې کیس فیصله کوي. نو 60 days لکه ډېر کم ټایم دی چې ستاسو هغه کېږي. خو دا ده چې هغه ځای فیصلې نه تاسو یا اګریوډ یا اګری مطلب چې لکه تاسو ته مطمئنه نه یې یا تاسو ته متاثره یې نو تاسو بیا های کورټ ته راتلی شي، هغه فیصله بیا چیلنج کولی شي. خو دا ده چې هغه لاندې کوم سیول کورټس والا پروسیډینګ دي نو هغې نه تاسو خلاص شي. صحیح صحیح صحیح. هغې په ډېر سپیډي کار شروع کړی دی. صحیح دی. په دې تاڼو کې اوس اصلاحي کمیټیانې هم جوړې شوي دي که نه؟ جی جی. دا څومره مطلب زه به وایم چې لکه سودمند دي، کارمند دي، چې بجای چې هغه تاسو ته فیصله پیل نه راځي او بس هغه دوی ولا مسله حل کړي. سر مونږ خو ته انګلیش کې اربیټریشن کونسل وغیره کوو، هغه یو بل سره وتوي چې بس دا خبره هم دی دی کې یو بل سره صلح صفایي وکړي که نه. تاسو څه خبره باندې تنازعي نو دا ایس ایچ او چې کوم وي هغوی نو هغوی کینی او دواړو پارټیز خبره واوري چې آیا دا ته څه ایشو ده، ده ته څه ایشو ده. نو انیشیل لیول باندې هغوی بیا خبره سورټ آوټ کړي. خو هغه دی چې هغه بایډنګ نه وي. لکه کورټ یو فیصله راغله نو هغه به تاسو که زړه ښه او که ښه نه یا به تاسو فالو کوئ به هغه خبره هغوی بایډنګ نه وي فیصله.